نن د روژې اتمه وه، خلک پکې ډاډمن امنیتي وضعیت ته خوښ دي، خو غوښتنه کوي حکومت او خیریه بنسټونه دې د هغو بېوزلو او ناچارو کورنیو لاسنیوی او مرسته وکړي چې د روژې لپاره خوراکي او نور توکي نه لري. امنیت ته لکه مخکې موږ په تیر وخت کې د جنګونو شاهدانو بېوسي ده، خلک پیسې نه لري، لکه مطلب ډېر غریبان شوي دي. نو د خیریه بنسټونو څخه دا هیله ده چې دوی سره مرسته وکړي ترڅو خلک یو څه د سهولت څخه برخمن شي. د پکتیا اوسیدونکي وایي د خلکو کمزوري اقتصادي وضعیت ته په کتو سره اړتیا ده چې نړیوالې موسسې خپلې مرستې لا چټکې کړي او هم خلکو ته کاري فرصتونه برابر کړي. د ځوانانو ډېرې ستونزې لري چې هغوی ته باید یو داسې زمینه برابره شي چې هغوی کار وکړي، روزګار وکړي او د ځان لپاره د آینده لپاره یو څه برابر کړي. نو له چارواکو څخه همدا غوښتنه ده له مؤسساتو سره موږ سره نور هم داسې زیاتې مرستې وکړي. سرپرست زه یم د هغه یا جامې جوړوم ورته یا ټیکري شیان جوړوم دا خرڅوم، بس کوم دومره یا 200 300 400 دا په ورځ کې ماته چې پیدا شي دغه باندې ساتم، نور څوک نشته زموږ. خو اوس بیا هم د اسلامي امارت نه ډېره هیله لرم چې ماته روزه کې کومک موږ ته نور هم وکړي. د پکتیا د طبي پیښو پر وړاندې د مبارزې ریاست وایي له تیرو څو میاشتو را په دې خوا په دې ولایت کې یو شمېر مرستندویه او خیریه بنسټونو خپل فعالیتونه کمرنګه کړي او یا هم درولي چې زرګونه اړمنې کورنۍ له بشري مرستو بې برخې پاتې شوې او هیله څرګندوي چې دغه کورنیو ته د مرستو رسولو په برخه کې جدي پام وشي. ژمی په پکتیا کې ډېر سوړ و او مؤسساتو خپل فعالیتونه د موږ طریقه بند کړي وو او تیرو ته بیخي بند وو. مؤسساتو نه د خیریه بنسټونو د موږ د مرکزي ادارې نه غوښتنه کوو چې د پکتیا د خلکو لاسنیوی وکړو او د دوی مشکلاتو ته رسیدګي وکړو. ولایتي مسؤلین بیا له یادو مرستندویه بنسټونو څخه غوښتنه کوي چې د ولس د اړتیاو سره سم دي نړیوالې موسسې او بنسټونه خپلې هڅې لا چټکې کړي څو خلک له روان خراب اقتصادي وضعیت څخه ونه کړېږي.